اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من في الدنيا والاخره، وصلى الله تعالى على خير مبارك. دی پانتون استاد جو سلام کاری سی دی دی لپاره کوم فاز کارونه یا پروژه سمو د جناب مهین صاحب چیر شروع کړی دی دولتي مشکل به ټول په تاسو دی دولت لخوا سی په وخت مې مهین صاحب ته ویل دی سمو هیڅ نو مسولیت نه منو ټول مسولیت والی صاحب دی ولاړ ده دی مو چېم د شنبه پورز باندې راځي او تاسو ته کوم وعده سم ما مشرانو سره وکړه په یو کال کې به ان شاء الله تکمیل کیږي او په یو کال کې به دې ته ماده یې سره خیره سره ګرمي سړی وبو تشنابو کې بار څه مجاز لکه فتراک شي دلته به هم شي. ډبره راوخه. بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی ډبره د پکتیا ولایت مرستیال والی صاحب شیخ مولوی دوهمه ډبره به قدرمن مرستیال والی صاحب ورویسه د دریمه ډبره به تاسو دریمه ځکه ټول وایي بسم الله الرحمن الرحیم خیر برکت خیر برکت ورپسې هم قدرمن بهرام خان زدران صاحب اور پسې هم جنرال صاحب مبین خان جنرال صاحب راځي اور پسې هم قومي مشر الحاج محمد سالم خان احمد زئی صاحب اور پسې هم د لوړو زده کړو وزارت په استازولۍ قدرمن قاضي صاحب کلیم الله محمدي تپم راځم واګه سی مهین صاحب لوګر پولیس باندې دال اوریا نه ولاړل زله مهین صاحب چې بیا هم مننه کوم پولیس مس واقعیان په داس یو علمی مرکز کې د جماعت جوړول ډیر ضرور وو کچيري موږ په اسلامي رویا باندې خپل ولس وروزو دغه نه پالیسی د 50 کال په موږ ته پلی ودا به و هم مامور صاحب نو مهین صاحب موږ ته داسې خدمت په پکتیکا کې کړای داسې نه رویدن کې دا ډیر کم شای دی ان شاء الله د لوګر د خرګو د فاره به د جنرال صاحب د مهین صاحب د اجوالی صاحب د ټول لوګر د ولس په خاطر د مامور صاحب عارف د سالم حاجی خاطر باندې به موږ نور څم کوو دغه د کتابخانه دا ورنګ دو جناب علي صاحب له دا وعده غواړم چې هغه دې سره کا څه کیږي ان شاء الله الله یبارک